که پویه شکر رشته د نیویارک د نور انجونو په څیر نه یې نه ښایسته او نه هم ته مغروره او بل دا چې ته ماته ډېر وخت راکوې زما ته خوښه یې مننه روحیته چې ته نه وای نو زه به مړه سوې وای مسخره گیتا پاټیکر نوې راغلې ده نن د هغې اوله ورځ ده ته لکه سوې ده د خدای دپاره هغه پرېږده سلام سلام کښېنه چیرې هغسې خو زما په زړه کې هم ځای ستا خو د اوس لپاره ته زما شاته کښېنه سمه ده کوونکو هیله کوم چې پامونه درس خواته راواړوئ نن موږ په درس کې څو مهم فارمولونه لرو هغه ډېر ساده تور ته ګوره چې موږ په پام ویلي دي هیله کوم توره پروجیکټر ته وګورئ چپسه هیله کوم مور ته ګوره نه پوهېږم چې روهیت په دا کوچنۍ کتابچه کې څه شي لیکل او ما پوښتنه هم نه ځینې کړې هغه لیونی و کله چې ما دی په لومړي ځل ولیدی نو زما ډېر بد ورڅخه کېدل خو نن هغه زما ملګری دی زما تر ټولو ښه ملګری په اصل کې دی ښه هلک دی او دا زه ویلی سم پوهېږې چې ولې ځکه چې په هغه شپه ده خپله لیدنه نه پرېښودل روهیت پټیل